چینه د محبت دیوی روانه پسینو کې چینه د محبت دیوی روانه پسینو کې هر څوک په ظاهر لکترا خدي زنه خلق چینه د محبت دیوی روانه پسینو کې هر څوک په ظاهر لکترا خدي زنه خلق او هر مان د بیالي دوی درد پاتش دوی لاشي د ګل خو د دوه ورځو ملمانه دي زنه خلق ساچو شیرونو را دې استاد محترم ترې ډالې تا د ژوندون په هر میدان کامیاب خوشحال غواړي تل له دې بغیر په ژوندون نور خوشحالي نه لري او تا کوي تاس پکوي تا کوي تاس پکوي دا تربیت اصلاح کړي تا کوي تاس پکوي دا تربیت اصلاح کړي غني استاد له تاس سره دښمنی نه لري تا کوي تاس په کوي تا تربيت اسلاکړي غني استاد د تاس رس دښمنۍ لري او چونور شیرونه وای دومره زر دې چې تلو خبره وکړه دومره زر دې چې تلو خبره وکړه دا دې زړه د ماته دو خبره وکړه او بیا بشمار د سوځې دلو پښتنو سي بیا بشمار د سوځې دلو پښتنو سي چا په شار کې د لمبو خبره وکړه او ته بلاشه مرور او زبا نمرم تبا لاش مرور او زبا نمرم دا دې صد لیونو خبره وکړه او دا چوالې سترګور په لمبکیږي دا چوالې سترګور په لمبکیږي ما خو صرف دړندو خبره وکړه